الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. پیغمبر صلى الله عليه وسلم مبارك سيرت بينيدو او پاگ سلسلہ کی دنہم کل واقعات بینیدو دنہم کل پا واقعاتو کلوی واقعا آغد چاگیتا دا تبوک غزاوی لکی غزوت التبوک دا تبوک غزا نو داگی پا بارکی ابتدائی خبری مشیوی چی پس طریقہ بندی دا لخکر تیار شو اولی یعنی اولی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ارادو کرد چی تبوک تلارش او دغشان بیا پلارکی دیری خبری را گلیوی او دیری پیخ را پیخ شیوی چاگیتم اشاره شیو او دا تبوک دا غزا پا بارکی دا زمانگا دریم بیان دے نو کمی خبری چپاتی دی او کمی مسئلی چپاتی دی اگر انشاءاللہ پا ننی بیان کی پورا کود دا اللہ پا توفیق سر منگ دا خبر ذکر کردی و چی مسلمانان پا ست طریقه بندی تبوک تا ورسیدو او پا غوی بندی چی کم سخت تیر شیو او کم لوگا او تند پا غوی بندی را گلی و داگی وضاحت شیو مسلمانان چی کل تبوک تا ورسیدو نو التا چی کم چینو دا تبوک پای گدیر لگی او بوی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی و چه انکم ستأتون غدا انشاءاللہ عین تبوک سباب تاسو دا تبوک چینی تا ورزی خوکسوک تاسو کیا غوبو تا ورزی دو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویزا منگ نمخ کی فلا یمس من مائها شیئا حتی آتی کسوکم ورزی دا چینی تا تبوک دی چینی تا نو اوبول بلاس نوڑی جسو پوری زنی امراغلی اوبول بسو کلاس نوڑی دو کسان مخی شیو دو کسان تلیو اوگوی تو اوبمز کلی بعض روایتون که دیس رجی لکا ابن اسحاق چی کم روایت روڑا دا پسیرت کی پایی که داری چی بعض منافقان و طور مخی شیو او اغوی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبر و نمنل او دا آغا چینین او بم وسکلی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیر سخ ورطل اغوی چکل او دا پتو لگی دا چی دوی دی او بول لاس ور ورد دا اسکلیم دی نو دیر سخ ترطنی و تا اکڑا او سچ اللہ وقتو اغی و تا اوی بید ملگرو تا اوی چی تا سردین پا چنگونو کی دا او بل لگی لگی رالی نو اخو لگی او بوی دیر کمزوری چینو نو صحابه کرام و لگی لگی او برا گستی تر دی چیسا او بجمشو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا آغا او بو که خپل مبارک مخوینزو او لاسو نیوینزل او بے پکی وروارا ولی دا او با نو آغا چینو او بای دا او سم او بای دا او خلقو تی او با وسکلی دوم رای وسکلی چی چی دا زورت نزیت او بای روانیوی دا کشا نو پا آغا زکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا قطویل و معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ دا منگ دا قیامت علامات چکل بینول آلتا منگ دا روایت ذکر کردو دا زکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم معاذ طویل و یوشکو یا معاذ ان طالت بکا حیات معاذ کا جوند باندی جوند اگد شو او پاتی شوی ان ترى ما ها هنا قد مولي اجنانا دالا قيب تويني دابا طولي تكيشني شوي نو منك دا نخي ذكر كده وجه دا كامت با علاماتو كي او دادا جي تبوك زمكا بسيشي تكيشنش او دا نخي تقريبا رخ كاره شوي دا زكي چه وز دا سعودية رب غطي مزري او دير بغط غط باغونا دا پا تبوك كي دي او دا تبوك خواه وشا كي دي
نو ده خبر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده زیگی کرده و او یہ روایت کی دیسی رجی چلا این بقیتم او من بقی منکم کتاسو کی سک پاتی شو کنه او جوانی اوگا دو نو وی بنی چی دا علاقه با طور تکش نشی وی نو ده کتیم که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده خبر کرده کل چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و ملگری تبوک تا ورسیلو ده پیغمبر ده پار حال تیوه خیمه ولگی ده ده ناستی یوزه جوڑ شو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خودبه اکڑا و دیر ناشنا خودبه اکڑا دیر جامع خودبه اکڑا و لند خودبه اکڑا او پایی که فضیلت لکه عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ مانه نقل دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آگا خودبه کی کمی چی تبوک کردی و پایی که دا آگا سری صفت او مقام او شان بیان کو سوک چل اللہ پلار کی جہاد کئی او دا دید پارا لکی روید کی رجیوی علا اخبروکم بخیر الناس و شر الناس پا خلکو کی غور انسانان دا تونخیم او پا خلکو کی بدترین غور آگا دے چی دا اللہ پلار کی واتے جہاد لہ او خپل اسی زن سر ویستے یہ زن سر اوہ ویستے او علا قدمیه یا پا خپل اخپو بانی روانی حتی یعطیه الموتر دی چی مرگو لرشی دا غور انسان دے وی دا فضیلت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی انسان پا دیزی کی پا دی بینی چرا دوی جذبہ سے جی اگر دا اوچھا تش دا غربت پا حالات کیا غوی روتی دی پا دی سخت و حالاتو کی روتی دی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خودبہ کی دا قسم خبری اکڑے ایسر دا غوی اگر جذبہ روچھا تشوا تازہ شو دی خودبی سر او دا وطوی چی بخلکو کی بدترین انسان آگا دے وَإِنَّ مِن شَرِّ النَّاسِ رَجُلًا فَاجِرًا جَرِيئًا يَقْرَأُ كِتَابَ اللَّهِ وَلَا يَرْعَوِي إِلَى شَيْءٍ مِّن او بخلقو کی بدترین انسان آگا دے چی دے دا اللہ کتاب الولی او دا اللہ کتاب ندے یرن آخلی دا سنے چی منکڑ دے اللہ چی رسن منکڑ دے اگر منکی گی نا یعنی یری گی نا دا قرآن اسی بس تلاوت کی دی گیا دی نو دیز کی زمان دے پارم یارا چی دے قرآن نا فائدہ غست بکار دی لیکن بعضی روایتونو کی دیس رازی وی یو سڑے با قرآن وی و قرآن پی لعنت وی یو سڑے با قرآن وی و قرآن پی سوی لعنت وی دا سوم دے یری خبر دی یو سڑے قرآن وی قرآن پی لعنت وی خدا سوک دے چھے قرآن وی قرآن پی لعنت وی خدا گا دے کنکم چھے پی عمل نکی قرآن کریم دے نزول او دنیا تا دے رکو زیدو لوی مقصد دے ہر سنمخ کیا گا پا دیوان عمل لے صرف دانے چھے پی خوک آواز کی تلاوتو نکوا او یا محپلون پی گرموا او یا پروگرامون پی شروع کوا دا دی فائده مخیطرال دی پروگرامون پی دی ابتدا کی گوری دا قرآن ویل دم ندی ثابت یعنی صلف صالحین پی یوزی کی نی ثابت چاکوی با پروگرام شروع کونو پاولو کی با قرآن وی هنی ثابت دا گوی نا نو قرآن بیتا که برکتونو دا پار یا با بیٹکونو کی لگی دلی با دیوالونو بندی او یا پا دکان کی زوڑن کڑی یا پا اوٹلو کی لگا ولی یا پا گاڑو کی لگا ولی یا تی تاویز زوڑ کلی او یا در ختمونو لیسا تلی بس دی قرآن کی دیس دی کی سوچ او فکر او عمل دی ندیر خلق لری دی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آگا خطبہ کی دا خبرو کلی دی دا سلی بدترین انسان دی شر دے پا دی سڑی کی چی قرآن وی او قرآن کی چی کم یر دا پاکی سر دے نیری گی جہنم بارک آیتو نوی نیری گی جہنم نا عذاب بارک آیتو نوی نیری گی دا اللہ نا یر پزلکی نرازی نو دیر ناشنا خودبہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا تبوک کی کڑو چی راگی سر دا ملگر و جذبہ
او ایمان ډیر شو. تبوک کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شل ورځې تیرې کړې دي او دا راجح قول هم دکه دی او دلایلو په رڼا کې مضبوط قول چې پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم په تبوک کې شل ورځې تیرې کړې او دشمن سره ملاقات نه دی شوی. په دې شلو ورځو کې دشمن سره ملاقات نه دی شوی چا پسې چې تله. نو دغه دوران کې پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بعض کسان په دې قبایلو پسې لېږل، کم قبایل چې د شام په دې اطرافو کې اوسېدو، هلته چې کم نږدې وو په هغو پسې به یې لېږل او رساله یې هم لېږلې وه هرقل ته، د روم مشر ته. رابشي انشاءالله د هغې تذکره او سمه یره د دشمن په زړه کې ناسته وه. د خوشه چې کم خلک وو، کم چې د رومیانو سره ملګري شي وو، د هغوی په زړه کې سمه یره راغلې وه چې یره مسلمانان خو دیزې ته راورسېږو، د هغه مدینې نه راپسې دلته راغلو. نو دومره جرأت په هغو کې نه و چې مسلمانانو ته مخامخ شوی. په دغه دوران کې به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ښه ټیټ چوکیداری کېده. لکه روایت کې راځي چې کله به هم پیغمبر صلی الله علیه وسلم تبوک په دې سفر کې چې کله به د شپې لمونځ کوو یا سجدې کې به ولاړو، نو شاته به پسې کسان وو، هغوی به چوکیداری کوله. او دا صحابه کرام هغه چوکیداران نه دي چې عام چوکیداری کوي، دا هغه کسان دي چې د دوی بدن که ټوکړي ټوکړي شي هو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته څوک نه پرېږدي. دا هغه انسانان دي، دوی د بدنونه د ایمان نه ډک دي. او چې کله ایمان په سړي کې او به ورسره بدني طاقت وي، نو هغه به یې ناشنا زور وي. صرف په دې کارونه نه کیږي که نن سبا باډي شي، نو نن سبا خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي که نه قیامت ته به نږدې په خلکو کې سوربوالی عام شي، اکثرو دې سټونو ته چې ګوري نو ماشاءالله. صرف په دې خو کار نه کیږي چې یاره زما باډي غټه ده نه، اصل ایمان په کار دی. اصل زور د څه دی؟ د ایمان زور دی، د ایمان طاقت. صحابه کرامو سره دغه طاقت هم و او بدني طاقت ورسره و. او چې کله دواړه طاقتونه یو ځای شي، نو هغوی سره به یې ناشنا طاقت و. په دغه دوران کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملګرو له یو بل خبر ورکو، او هغه دا په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا روایت دی، د ابو حمید الساعدي رضی الله عنه. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ابو حمید ویچی کلم تبوک تر ورسیدو، نوی پیغمبر ویچی اما انہا ستحب اللیل ریح شدید، دشپی با سیلی رازی قسم تیز سیلی برازی، دیر تیز سیلی برازی، نو سوک با پتاسو کی پاسی نگو رے دشپی با پاسی نا، او کده چا سر سورلی نو خ مضبوطه دی وتړي، لکه چې د شپې به سیلۍ راځي او ډېره زورهوره سیلۍ به راځي، او په هغه شپه باندې سیلۍ وچلېده او سه بل شان سیلۍ وچلېده. یو سړی پکې راپاسېد، پیغمبر ویلو پاسېږ به نه، یو سړی پاسېد او دې سیلۍ چې واغېستو نو د تی طرف ته چې کوم غرونه وو هغه غرونو منځ ته یې ورګزار کړو، هلته مړ شو. ویل به ځان سره د سیلیم پاک ټیم راغلی و. بعضې روایتونه کې دې سره ځي چې له دوه کسان د بنو ساعده خاندان دوه کسان راوتي، یو خپل حاجت دپاره وتی و او د هغه بل نه سورلۍ ورکه شوې وه او دواړه مړه شوي وو. یو د حاجت دپاره ووتو د شپې، او هغه دویم د سورلۍ د لټون دپاره وتی و او دواړه مړه شوي دي. په دغه دوران کې یو بل خبره چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به په تبوک کې چې کله اودس کو چاردام به کو، نو هر اندام به یو پیرینځو. لکه دا روایت امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړی، امام ابن ماجم راوړی دی، عمر بن خطاب رضی الله عنه روایت دی، وی چې رأیت رسول الله صلی الله علیه وسلم
في غزوة تبوك توضأ واحدة واحدة. ما پیغمبر صلی الله عليه وسلم يدلو چې د تبوک د غزا په دوران کې به چې کله چاردام کو نو اندامونه به یو پیرینځل. د دین یو اهم مسله وروته زموږ د سیرت داسې نه ده چې ګوره موږ بیانو روان یو مخکې. زما حتی تر اوسه کوشش یو خو زما کوشش دی چې اکثر هغه واقعې او پیښې چې دغه ټیم کې را پیښې شوي هغه را جمع کوم چې دې ملګرو ته بیان شي. بې له هغې نه فایده چې موږ ته څه فایده میلاوي. نو موږ داسې هم کولی شو چې د تبوک د غزا سیرت بیان کړو، دا خبرې دې پکې سره ذکر نه شي، سیلی راله یا اودس یو یو پیر کوو یا نورې مسلې به راشي، خو دا د فایدې دپاره ذکر کوو چې صحیح معنو باندې یو سړی د پیغمبر په سیرت باندې پوه شي. د هغې دپاره دا محنت او کوشش کوو. نو دینه دا مسله راووته امام ترمذی رحمه الله ذکر کړی ده کنه چې اودس د عامو علماو دا مذهب دی او دا قول دی چې اودس او چاردام یو یو پیر کولو سره کیږي. یو یو اندام، هر اندام چې یو یو پیر وینځي بس چاردام وشو، او دوه پیرې غوره دی د یو نه، او درې بیا ډېر غوره دی، او د درې نه افوسه نشتی. او روایت کې راځي چې د درېو نه واړو فقط تعدى وظلم، هغه بیا د حدود نه واوړي او ظلم یې وکړو. د درېو نه بره ظلم دی. نو واجب چې په هغې سره کار کېږي هغه څو پیرې دی؟ هغه یو پیرې دی. بیا د هغې نه دوه غوره دی، او بیا د هغې نه درې غوره دی، چې هر اندام درې پیرې وینځي. او دا مسله یاده کوي چې هر اندام درې پیرې وینځل ثابت دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چاردام کړی دی، او هر اندام پکې درې درې پیرې وینځلې، او دوه دوه پیرې تم ثابت دي، او یو یو پیر تم ثابت دی، او ګډوډ تم ثابت دی. نو ټول جایز دي. ګډوډ معنی ده چې یو اندام سړی دوه پیرې وینځي، بل درې پیرې وینځي، بل یو پیر وینځي، نو دا چاردام هم صحیح دی چې کې څه حرج نشته. د تبوک د سفر په دې موقع باندې عوف بن مالک الاشجعی رضی الله عنه وایي، په صحیح بخاري کې دا روایت شته، امام ابو داود هم راوړی دی، امام ابن ماجه هم راوړی. وایي د تبوک د غزا او د سفر په دوران کې وایي زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا ته راغلم، وایي تبوک کې ومنګه، وهو فی قبة من ادم، د شرمنی او خیمه و پیغمبر صلی الله علیه وسلم باغی کې ناست و. وایي ما پې سلام واچوه، ما له سلام جواب راکړو. وی بی ما توی چی رننوزه، وی ما توی چی طول، وی چی او طول رننوزه. وی بی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ما توی چی اعدود ستن بین ایدی ساعة، شپک نخی قیامت نمخ کی یادی ساتا. او دا مجھ ذکر کری دی قیامت علامات چی مجھ ذکر کول. او دا حدیث ومال تا دیر بینو اعدود ستن بین ایدی ساعة، هغه داسې و چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم عوف بن مالک ته دا خبره کړې وه. نو یې ورته دا ذکر کړی و، موتی زما مرګ د ده قیامت په نښو کې یو نښه ده. یو روایت کې داسې راځي، امام ابن ماجه راوړی، امام ابن ماجه چې کوم روایت راوړی پکې ورسره دا الفاظ دي، عوف وایي چې دغه کې زه سخت غمجن شوم دې خبرې سره، چې کله پیغمبر وایي چې زما مرګ، نو بس وایي زما طبیعت سم خراب شو. دویم فتح بیت المقدس، فلسطین فتح کېدل، او دریم عام طاعون برازي، او ډېر خلک به په هغې کې وژلی کېږي، مړه کېږي به پکې. او هغه طاعون اشاره د طاعون امواس ته، مو ذکر کړی ولته د عمر بن خطاب رضی الله عنه په دور کې راغلی و، اتلسمه هجری کې، اتلسمه هجری کې په زرګو خلک په دې کې مړه شوي دي، لوی لوی صحابه کرام په کې مړه شوي دي. نو درې شو. څلورم پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي مال به دومره ډېر شي چې یو سړي ته به سل دیناره ورکړی شي هغه به بیا هم خپه وي، چې
كردين ډیر وي او د شیو د عثمان رضی الله عنه په خلافت کې شو شو سلور پینځما یو فتنه برازي عام فتنه چې د عربو یو کور به نه پاتې کیږي مګر دا فتنه به ورته ورننوځي. شپږم دې حدیث کې ذکر شوي دي چې بیا به تاسو صلحه کوئ د رومیانو سره نصاراو سره او هغوی به تاسو سره غدر کوي. اتیا جنډې به د ابوسری راځي به تاسو پسې جنګله او د هرې جنډې لاندې به 12,000 کساري. دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم عوف بن مالک ته هلته دا خبره ذکر کړې وه. دغه موقع باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دا تپوس هم شوی وو چې یو سړی مونځ کوي. دا په صحیح مسلم کې دا حدیث دی. عائشة رضي الله عنها وي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل في غزوة تبوك عن سترة المصلي. چې مونځ کوونکی کله مونځ کوي ځان ته سترې خودي. سترې مسائل موږ ځان درسونه کې بیان کړي دي، بلوغ المرام، مشکات، عمدة الأحكام، هلته موږ ذکر کړي دي چې دین اکثر خلک نه دي خبر د سترې د مسایلونه. نو سترې خوده ده لازم دي. خود پیغمبر نه دغه دوران کې تپوسو شو چې د سوتره به څومره اندازه کې دنګی. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي که مؤخرت الرحل، رحل کې جاوی ته وایي پالنګ چې په اوخ باندې له پاسه پروت وي به سړی ناشي، نو د دې د شاته لرګی چې کم ته ډډه لګي چې د دې په اندازه کې دم ده تبوک پده موقع من پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده خبر ذکر کرده. دقا تیم که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو بل مسلم ملگرو تبین کرده و ده طاعون ببارک. طاعون آغا بیماری چی راشی پا خلقو بندی نو عام خلق ده ایده لیسا مری ایده طاعون وی. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اذا وقع الطاعون بأرض وأنتم فيها وأنتم بها كلتي بيوزمك بندي طاعون راشي وتاسو بغزمك بندي فلا تخرجوا منها داغين بنوزي. وإذا وقع ولستم بها فلا تقدموا عليه. أو تيوزمك بندي طاعون راشي أو تاسو بكينين وألت بنور ننوزي تي دا بندي رالي تختبتنا او چې نو راغلی بل ځای کې ونو هلته به ځي نه. ګوره شریعت څومره حفاظت کړی زمونږ. بعضو ته نن سبا ته به چې د ایمان دي چې د غره په شان ایمان دي. که ته ورته د کرونا باره کې وایي چې دې باره کې احتیاط او خصوصا په اوله کې چې کله دا بیماری راغله حکومتونو به نصیحتونه کول او دا کوي او دغه کوي. نه نه دا په شریعت کې شتي. په الله توکل کوه او ګرځوي. نو بیا خو دلته پیغمبر موږ ته د توکل خلاف خبره کوي ولیعاذ بالله. پیغمبر وایي چې کوم ځای کې د بیماري نو مه ورننوځه. خو توکل خلاف شو دغه بیا چې دی چې ایمان یې د غره په شان دی ورته وایي دلته به څه کوې ورنه نوزی با کسا با که مرگ خود جوی خپل نیتا دا مرگ خپل نیتا دا یو گاڑی تا ور مخام وقت دنگا روڈ تا بلدنگونو تا خیجه کترا دنگا تاو کلمه کڑه پا اللہ بانتی. جذبات و خبری ندی در جذبات و خبری خیلی تاو تا احتیاط کوا احتیاط کوا بیماری دا دیر ملاوی در ملاوی دا داخل مرگ داتا دوست خبری چی شو پا اللہ باندی یمان دیسی بزان دا بکی اوز پیغمبر سوی جی کمزی که تاؤنی داگا زینا موزه اولی موزه چی نور چا تا ونه لگی نقصان ونه رسی اوز پیغمبر باره کسی پیغمبر وی موزه نور مسلمانو تا نقصان ونه رسی او کئینو مورزه
ځان ته نقصان مه ورکوه. دا د پیغمبر نصیحت دی. نو چې د بعضو دا اکثر دا ګرمې ګرمې خبرې چې کوي دوی د دین نه نه خبر. دوی د دین نه خبر. صرف بس هسې هغه سرسري مسلې اورېدلي او فتوی بلگی پا یو زی باید و بل زی باید و دا سنکو دا ولی و دا ایمان چی شو ایمان لار تا با تیلی که احتیاط کوا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی لا ضرر و لا ضرار مزان لنقصان ورکوی مبل لنقصان ورکوی زمانگ شریعت الحمدللہ زمانگ دا مالی فازتی کرده زمانگ دا نفسی فازتی کرده زمانگ دا عقلی فازتی کرده زمانگ دا نسبی فازتی کرده دې هر څه حفاظتونه یې کړي دي زموږ د دین حفاظت یې کړی نو دین خو انکار نشتی خو منو چې تقدیر کې صحیح هغه به کیږي خو موږ به اسباب لټو څه به کوو اسباب به لټو د هغې تقدیر کې یو توکل په لوی الله وردانګه الله موږ له عقل له کړی دی موږ یې پوه کړي وو چې توکل به کوئ په الله باندې خو د هغې سره سره به اسباب لټوئ څه به کوئ سباب بلټوي او یو سړی چې د توکل د رزق په دې باب کې دیسې ونه کړو مزدورۍ له به کله په سعودي عرب کې پروت وي او کله به په کویت کې او کله به په دوبۍ کې او کله به په امریکا کې او کله به برطانیه کې لکه چی شو ستا هغه توکل ته چې وایې په الله باندې توکل پکار دی خو توکل که کور کې به رزق راځي که نه نه وایي توکل هلته به یوي توکل به کوي خو اسباب خو به لټوي که نه خو دکه خبره مونږ کوو چې توکل سره اسباب دي توکل سره څه دي اسباب دي خو دا عقیده به ساتي چې دا اسباب هم الله جوړ کړي دي دا به ورسره عقیده ساتي تبوک همدقې دوران کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم تبوک کې و خو شل ورځې و ډېرې ورځې و الله سبحانه وتعالی پیغمبر صلی الله علیه وسلم له پنځه خبرې ورکړي چې د هغه نه مخکې یو پیغمبر له نه یې ورکړي امام احمد بن حنبل رحمه الله دا روایت راوړی امام طحاویم راوړی چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم تبوک په دې سفر باندې و او هلته تبوک کې و نو لمونځ یې وکړو د لمانځه نه بعد دې ملګرو ته مخ راواړه په یو موقع باندې او دی ورته وویل لقد اعطیت الليله خمسا دا شپه الله ما له پنځه خبرې راکړې ما اعطیهن احد قبلی زما نه مخکې دا پنځه خبرې چاته نه دي میلاو شوي یو پیغمبر ته هم نه دي میلاو شوي ارسلت الی الناس عامه وکان من قبلی انما یرسل النبی الی قومه زه ټولو خلکو ته الله رالیږلی یم پیریانو انسانانو ته الله رالیږلی یم او زمانه مخکې چې کوم پیغمبرانو هغه به خپل قوم ته لیږلی کېدو دا یوه شو دا د پیغمبر خاصیت شو یعنی دا اکرام او عزت خاص ته چا دی خاص ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی چې دې ټولو خلکو ته رالیږلی شوی دی صرف قریش ته نه دی نه صرف عربو ته دی لکه مخکې قومونه به هر یو پیغمبر به خپل قوم ته لیږلی کېدو دویم ونصرت علی العدو بالرعب الله زما مرسته کړې ده چې زما د دشمن په زړه کې زما یره اچولي رعبي ولو كانت بيني وبينه مسيرة شهر ملئ مني رعبا که زما پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی که زما او د دشمن په منځ کې یو میاشت فاصله نو دې زمانه په یره کې او دا دکه تبوک کې شوې ده تبوک کې هم دکه شان شوي دي څو ورځې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دېره دی شل ورځې دشمن نه نشي راتلی دا مکه خاص خبره چې الله پیغمبر له ورکړې ووحلت لی الغنایم درېیمه خبره دا ده الله زما دپاره غنیمتونه حلال کړي دي پخانو به څه چل کوو سيزل بغنيمتنا وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا أو لازم هذا برد أزمك جمات كرز أو
دا خاورې زمو لپاره پاک ګرځولې ده. نو ګوره چې کوم ځکه اينما ادرکتني الصلاه تمسحت وصليت. وی هر ځکه چې په ما باندې موږ راشي او موږ مې راګیرږي تیمم کوم موږ کو پخانو کې دې سينوا. انما كانوا يصلون في كنائسهم وبيعهم. اقول يبقى لازم موس بجيرجوكي كو بس كي جيرجوكي عبادت خانه كي بموس كو بلزي كي يوزي كي موس نكيدو او لازم بطهارت بوبوس را حسيري دو بخورو بندي نكيدو. نو دي امت لا او دي امت تي پیغمبر صلى الله عليه وسلم لا الله دا خاص عزت و اكرام ورکده چه دی امت تا پار طول اسمک جمعات تے یو حدیث کلی سوائی دا مقبرینا او دا او دسماتی دا زینونا نو طول اسمک جمعات تے او طول اسمک پاکا دا کمزی که خوری بطای موکاو چه او بنی یا طاقت تا عبود استعمال اولو نی نو سو خبریشو سلور پینزما والخامستو ہی ما ہی پینزما خوی آغا دا چه آغا دا وی ما تدویلی شو چی سو گوار دخ پل امت تا پارا زکی چی مخکینو پیغمبرانو دخ پل امت تا پارا یو خاص سوال کرده نو تم دی خپل امت تا پارا سو گوارا نو ما اگر پریخو دو چیزا بس پارش کن پا خیرت کی دخ پل امت تا پارا اگر سوال ما پریخو دو دنیا کی مسو نگوختو اللہ تموی جبز داو پا آخرت کی زبد اخپل امت تا پار سپارش کو فہی لکم نو دوستاسو دا پار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ولی من شہید اللہ الہ الا اللہ او چی چا دا لا الہ الا اللہ گوئی کردے دا موحد دے اگر دا پار دا سپارش دے سمر مینو پا مونگ بانے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی آگا دعا اگر زمان دا پار پریخ ہو دے جد دل سپارشو کم او پا آخرت کی بم طول غم بوسر دا امتی سنگ چی دا قبر نر پاسی امتی امتی زمان امت و زمان امت او کل چی خلق پا پولی سرات بانی تیری گی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم باقا بل سیر تا ولاری یا ربی سلم سلم یا اللہ سلامتی آدن وارم یا اللہ سلامتی آدن وارم دا خلقو تا سلامتی آدن سیب کا دوم را غم دے دا امت سرہ نو منگ سکڑی داغا پیغمبر دا پارا نور سوختانے نگو اختے کیو گو دکھرے تا منگو آئی جراغا پتریقے دے عمل کردے دے وکنا نور بس قربانی ورکو منگا منگ تا گورا وزمان قربانی تا گورا خوصیب دا خبر پاتی شیر جلے پیغمبر پتریقا عمل نوراشا آگا عمل تا گورا چی خلکو دا پیغمبر دا حدیثونو سر سی چل کردے تار تار کردی دی حدیثونو قینچانی ہوتا دا مذہب تنگی کردی اگر وہ تنیوری دیو دا تقلید دا حدیث نیش دیو دا حدیث دا غوی دا پار دا دا پلانی ملک دا پار دا پلانی مذہب دا پار اور سے گڑ وٹ کری دی. نو چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منگ سے دور محبت کی پکار داو چی منگا دا دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر او دا دا طریقی سر دا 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 حدیث سر دا دا سنت سر خدیر امینہ کڑے وے تبوک کی چکل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم انو ایلا علاقے والا ایلا ایلا دے والا قدیو کلے دے شام پا دیلارے کے ریزی مدینے و دے مصر پا منز کی بحر قلزم چلے دا غیب دے ساحل باندی او دے شام پا لارے دے کلے ریزی دا بحر قلزم پا غالا باندی دا کلی دے ایلا و تولکی ایلا. نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تبوک کیو او پا دق دوران کی یو کس را گئی یوحنا ابن رعبا او دے دا ایلا والا مشارو اگر آگئی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواتے گور سبحان اللہ اللہ دا سی رعب یخو دے دے پیغمبر کنے چی کل تبوک کیو پیغمبر شدو رزی خوش دا خلق اسی ریدو اگر روم سرے چی اتفاقوں نے کڑیو دے نصارہ سرے اگر ٹول عرص ختم شو خلقوی ارو دل ترابزی کسان رہ گئی دی
نو دا ایلا والا راغه او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سره صلح وکړه او دا وتوی چې موږ به تاله جزیه درکو هر کال به تاله جزیه درکو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم له یو سپین کچرو مور کړو په هدیه کې دا ایلا والا یو سپین کچری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورکړو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم د خپل طرف نه دلې یو صادر ورکړو هدیه کې سی بخاری کی در ویشتی دا ابو حمید السعید رضی اللہ عنہ اوی وکتب لہو ببحرهم اوی دا پار پیغمبری و کتابم لکلیو یو ختم لکلیو او پایی کی ایدیس لکلیو چی امان دے دوی تا دا اللہ دا طرفنا و دا اللہ دا پیغمبر دا طرفنا من دوی تا امان ورکو دا دوی کشتی تا بسوک سنوی دا دوی سورلو تا بسنوی دوی که پا وچه دی دوی که پا لمده دی سوک به تنگهی نه در الله پا زیمه کی دی او در پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا زیمه کی دی او که دوی چه توبو لورزی گودرو لورزی نو دوی به تنگه ولی کی گی نه در پاقه کتاب کلی کلو شده قشه نو ایلا والا خسول حقو کده با داگه موقبات دی بیالتی والا قو جربا او اذروح ام داکه خواهش آلا پوکی جربا او اذروح وتوي دغه زي يهود سيدو هغه موريد چې را مسلمانان راغلي د دلته خوا کې پراته دي راځي يريدو نو هغه مرالو پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسی او صلح وسره په دې وکړه چې موږ به جزیه درکو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا هغه د پاره مخت ولیکو پای کې ولیکل بسم الله الرحمن الرحیم هذا کتاب من محمد النبي لأهل جرباء وأذرح أنهم آمنون بأمان الله وأمان محمد صلى الله عليه وسلم دا الله بأمان سر دوی بأمن كيدي دا پیغمبر دا أمان سر دوی بأمن كيدي أو دوی با تكس مقدرا كي جزية برا كي والله كفيل عليهم أو اللازم وارده با دوی باندي دا تيم كي كرجي پیغمبر صلى الله عليه وسلم تبوك كيو مالك ابن احمر العوفي راغي مالك ابن احمر العوفي اسلامي قبولكو اسلامي قبولكو پیغمبر صلى الله عليه وسلم تيوي ويا رسول الله يو كتاب مالم وليك يو خط وليك چي ورست خلق له بدعوتهم ورك نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم يو سرمن باندې غلي لیکلو کلو سرمن يو ټوټو او پاري کې دلي کړو بسم الله الرحمن الرحيم هذا كتاب من محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى ابن أحمر دا كتاب دي دا أحمر دا زوي دا بارا مالك دا بارا ومن اتبعه من المسلمين أو مسلمان وكي جادة تابداري كلي دا وي دا بارا أمانا لهم دي دا بارا أمان دا سوك بوتا سنوي إيه سوك بوتا سنوي ما أقاموا الصلاة سوك بوري جي موسكي وآتوا الزكاة أو زكاة وركي وخالفوا المشركين او دا مشركين مخالفت كي وادوا الخمس من المغنم او دا غنيمتنا بينزم يسور كي ندو دا بيسوك سنوي دام بدغ موقبا دا مالك بن احمر اسلام قبول كرد سبحان الله دا تيم كي يو ناشنا واقعا بس صحيحين وكيم دا واقعش دي امام النسائي مراولي دا يعلى ابن امية رضي الله عنه اغوی زده پیغمبر سره تلوم یعلاوی ده تبوک پا غزا که او اینوی زما پا اعمالو که درون عمل ما تدقیق کاری نوی زما سره یو نوکر تلو خادم اجیر پیسو بانده میو سره خبر کرده ومیو سره بوله نو اغا اجیر داغ خادم چو اغا ده بل کس سره وران شو دو کسانو جگره شو نو دایو را ولگی رو ده بل پا دی گوتا بانده چک ولگو دوانی گو بس وران شو و پا دی لاس ولی چک ولگو سم چک واقع چی دی لاس رخ کودو نو دوم را پا زور رخ کودو چی را مخی تیو غاخ تیر ولید ناگا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی را وی رسول اللہ دی دیت در رخ دیت در زماغا خویسته پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی ایدفع یده الیکا فتقدمها كما يقدم الفحل ها دي بلاستا بخلقي كيد و تو بدا سي چك لگي لگي سن جوخ چك لگي او ببا ديت واري ثم يأتي فيطلب العقل
ديت بسيو بيرزي لا عقل لها إيش ديتي ديشتي إيش قلت يدم ده إنش قاخ ناس رخ كودوس رخ وليجي خدا قوم سنبزور چكي بي لغاولي نزك پیغمبر صلى الله عليه وسلم أغا ديت أغا لا ورنكو ودي دا پار ديت نشتي دقا تيم كي يا تبوك دا من طول خبري چكو داري تبوك دا سفر پا دوران كيت قال تجي پیغمبر صلى الله عليه وسلم كلاو عقب بن عامر وي وزد پیغمبر صلى الله عليه وسلم سلم دا تبوك پا غزاكي نو يو پیر ملگرو تا دا خبر كولا چي کل نور روخي جي او خو چت شي بده اسمان كي او يو سڑي رپاس يو دسو كي او فا احسن الوضو او خيستا او دسو كي خيستا او دس او بي دور كات منزو كي ديز كي دور كاتو نمورات كم منزد صلاة الضحاة صلاة الضحاة مراد دو ركعته وكرو بس غفر له خطايا اللبو تقنون طولو بخي فكان كما ولدته أمه دي سبا سباش لك دا مور دا خيطة نجرا ود دي سبا سباش دا إمام أحمد دا حديث راوڑه إمام ابن حبان عمر راوڑه ويدا سڑه با دا قنون دي سباش لك دا مور دا خيطة نجرا ود نو عقب بيداوه والحمد لله الذي رزقني أن أسمع هذا من رسول الله صلى الله عليه وسلم دا الله شكر دي چه دا دي دا وريدو توفيق ما لراكو دا پیغمبرنا گورا وي با بدي خوشا ريدو چه كلا با حدیث ووريدو يعني با يدوم رخلقو كي الله ما لطاقت راكو توفيق راكو دا خوشا لئي خبر چه سلی تا با دوم رخلقو كي توفيق ملوش لدين دا وريدو دا دين دا ازدکولو دا يو نعمت تا وچت نعمت ناغا پا دی بند خوشحال ناغا بیوی عمر بن خطاب زمان سر ناسو عقبه وی وی ما تاوی چا تعجبو من هادا تا پا دی تعجب که پا دی خبر چا سڑی دا دورکات منزی کو کولا ودسو کو دورکات منزی کو او دهر سو بخلیشو فقط قال رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم اعجب من هادا قبل ان تعجب پیغمبر دا دینم جا تعجب خبر کردی دا خود تا پا غٹیم کی نوی صدرتو نمک کی اکڑا وی موتی جزا ما مور پلار دی بتا قربان شی اسا خبر آو اس بیان کدا وی دا ہی رسول وی اغا ماتی چی پیغمبر دا خبر کردی دا چی من توضع فا احسن الودو چاچی او دسو کو او خیستا او دسو کو خیستا او دسو تو چی او بب گڑی رواڑی چی دا پیغمبر پا طریقه محمدی او دس او بیدیر او دس نبا دووی أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسول تدوي فتحت له ثمانية أبواب الجنة يدخل من أيها شاء للجنة التدر وزيبو تلاك ولو كيجي بكم يفغي ورنا نوزيبا عند فزيلت تغير مجدش يسري فيوزي كربانتي وده ذكر ما تبطل دير بختانو دن ريات لكي اكثر موليانو زمنگا پا منبر ماني سکلی قيسي او تاويل ما ويلي ده حقیقت ته کسو کی نمانی اسی سین زوری با کئی او سی زد با کئی چلی دی اذکارونا او ده دی اوچت اوچت و مسائلونا زمنگ دير بختانی چلی آگا ندی خبر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خالد بن الورید رضی اللہ علیہ گلو او قیدر تا او قیدر پسی لے گلو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خالد رضی اللہ عنہ کو او داگا سرے سلور سو شل کسان کرو شاہ سواران خود تکڑ تکڑ کسان سلور سو شل کسان او پا او قیدر ابن عبد الملک پسی لے گلو علاقی تولی کل چاک علاقی تولی کی گی دومت الجندل وہ سمشتی کم خلق چالتا تبوک تا تری یالتا خواہ شاکی اسی دیلی ہوئی تا پتا دا تبوک تا نجدی دا وہ سم دا خار دے او پکی دیری زیادی ونی دی پکی کجور ونی پکی دیری دی او شنا علاقہ دا قلاغانی پکیم دیری دی دومت الجندل وہ سمشتی
نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خالد ولی گو دو متل جندل تا پا او قیدر پسی او قیدر ابن عبد الملک دا پا دغ علاقہ بندی مشارو پا دغ علاقہ بندی دے سو مشارو او دے پاسل کی دا کند خاندان نو نصرانیو کند قبیلے کیو او پا دغزی بندی مشار شیو نو کلی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خالد لے گو ورتوی انکا ستجیدو یصید البقر تجلال شن آگا با خکار کی دیو گوا تجی کلو ورسی ناگا با یو گوا پورن کھت دی خالد ردنان چی کلو تو او دی ناگوی دی قلا ترانیج دی شدو کئی در لری نوت ناسو انتظاری کو او دیسی شپاو چی دی سپومی درانا سم تیزاو نو دی او کئی در سر خزاو او دیو نیو یو غوار آلا او دا خپل خکری دا قلاغ دروازی پوری رخ کهو دی یا کم قصر چو کم محل چو بنگلا اگر دروازی پوری رخ کهو دی نو کئی دیر خپل خزی تویوی چه دیسی غوار دی دیر نا یا خزی و تویوی عفوان خزی و تویوی وی دیسی غوار دی چه دیر دا خوی نا لا والله ما نده دیر نو خزی و تویوی دا بسوک پری دی دا سو پریدی وینای سو کی نپرید بس را کشو او خپل سورلی را روانه کرد او زن سر یو سو کسان دا خپل کور والانا چی باوکی درورو مو حسان نمیو چی سنگ دی روو تو خالد ردن پی عمله اکلا نو او قیدر خوی قیدی کو او غرور دا دو وجل حجده که چاگه مقابله کولا او باقی بگی چی کمو اگه و تختیتو قلات ورننو تو نو خالد ردن اعلانو کو چی سبوت نو آئی او کئی درتا چی سو پورن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوالا نیو بولے دو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوالا ای بوتو اول تا دو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سراغا سلح اکڑا او دو سلح پا دیو شوا چی دو زر او خان برا کے اتس و غلامان برا کے سلور سو زغری او سلور سو نیزی دا برا کے پا دی بندی اس رسول حشیو او بے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لے او قچر دم حجی کی او قچر ورکڑو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بغلا او یو چوگے والا ورکڑی وچی اگر دی ریخمون جوڑا شیو دی نری ریخمون جوڑا و دیر مزیدار چوگا او دن بگی دی سروز رکارون شیو نو دیر قیمتی چوگا و دیر قیمتی دی او کئی در پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا حدیع کردی وا نو خلکو چکل آگا دا گوری دا چوگاو دا گیگا پوسوالی و غری خم و پایگی دا سروز رو کار شوید نو دیر تعجوب اگوی شورو کو چرا دا سنگا دا سمر پست دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا تعجبون من لین ها دی تاسو کسو دا دیدی پوسوالی پا تعجوب کی چوالیه لمناديل سعد بن معاذ في الجنة خير من هواليا ده سعد بن معاذ سر الجنة كي كمي كبري ده اگر دينا من نرميتي سعد بن معاذ رضي الله عنه تذكره شيء وكنا شكرا ده اگر ده مرق سر ده اللي عرش خوزيد له نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم سوى جي لك ده دير نرم ده چوغا دير نرم ده دا سعد سر چی پا جنت کی کمی کپڑی دی ناغر دینم زیتی نرمی دی او دا دینم ازداری دی دا کٹیم کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا روم مشر حرقل تیو ختم لے گلو نو دا سویم خط شو حرقل تا دا دویم شو یو مخیم لے گلو یو مخی لے گلو دا حدیبین بات دل خطونی لگلی یو خطی دیتا لگلی دا بل خطی دحیت الکلبی رضی اللہ عنہ دا قبل اسی دا خط لگلی او پای کو تدری خبری کڑی ویچی یا با اسلام تران نوزی یا با ٹکس ورکے او یا با جنگ کو امام احمد دا روایت روڑے سعید ابن ابی راشد ویچی زد تنوخی سرمی لاؤ شوما لقیتو التنوخی
التنوخي دا قصدي چه دا هرقل خطي راولو پیغمبر له خو دا ورست مسلمان شوه دا تنوخي گوره دا تنوخي ورست مسلمان شوه پارتیم که کافر ہو دا پیغمبر صلیم دا وفات نباد مسلمان شوه نو دا تابعی دا تنوخي وی ما دا تنوخي نتا پوسو که چه آقا قصر را تا بیان کرا چه کل پیغمبر خط ولیگو آغرا ولیگو دا سقی سوا آقا یو بیان بی کم دت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تبوک ترا گلیو نوی دحیت الکلبی پا حرقل بسی ولیگو او خط بسرو دا پیغمبر وی سنگ چی دا خط حرقل تورسیدو نو آقا چی کم دا روم دا پیران دیو مولیان دیو دا طولی را جمع کرو او کم چی پا جنگ کی مہارت لری دا طولی را جمع کرو روایت کی رازی دعا قسیسی الروم و بطارقتها او بے دروازی بندکلی طولی دا طولی کی نوری نو دی حرقل داوی دی طولو تا وی تا سخینی چی دا سڑے کم جی ترہو رسیدو او ما تے دری خبری را لی گلی جی اگر دری خبری دا جی او تا سو تا خبت دا دا کتابون تا سوائے علم دا سرشتی دا سڑے با دا دیزیم بچا کی با کم زی بندی جزا والا آڑی اما نولی دا دین تابی داری نکو رازی جی دا دین تابی داریو کو او یا با دیسی کارو کو چی دیخ پل ازمکی نبا مال دل ورکو وی اگو اک دم دا سی ہم لکڑا سما را پاسی طول را گرمشو وی تدعونا الى ان ندع النصرانی تسوی چی منگ نصرانیت پریدو دا دی مطلب دی او یستا دا مطلب دی چی منگ باوس غلامی کو دا یو بانده چی چی دا حجاز نراغل دی او سو منگ دا اگر غلامی کو ناغب بیا غلی کرو طور غلی کرو ما خدا خبر دیده پارو کرو چیستا سو مضبوطوالا میکردو چیتا سو سحالات کی بیوی یو کس زمان خوال راولی چی پا عربی جو باندی خبویی او زم یو خط لیگم پا دی پیغمبر پسی نمدق کسی راوستو سنو میلے تنوخی دق تنوخی راوستو دا کتابوالا ویس خوی دری خبری با مالا دری خبرو جواب با مالا راولی یو دا چی اگو را چی دید آگا مخکینی خط سا تذکیر کئی کنا امخ کی چی ما ترا لے گرہو دویم دا با اگو را کل چی دی زما کتاب ولولی زما دا خط نو دا شپی سا تذکیر خونا کئی دریم املات با اگو را سنخ خوبگی نشتی کنا نو دا تنوخوی وی زروان شما او دا ختم رواغستو دا حرق لگا او تبوک ترا ورسید چرا لما فیدا هو جالس بین ظهرانی اصحابه محتبیا على الماء چرا لما نو یغناسو محتبیا دا زنگنانی ودرولی ودا لسونی دی توکلی ودا وبو پا گارا ناسو ایما وطیج این صاحبو کن کم دی ساسو اگم الگره ویغوی جها هو دا داده ویرالم دا اگم مخی تکین است او یا ختم و لورکو وی اگه دیخ پل اگه که خو دا خط وی ما تایی چی مم من انت تا دا کم زی وی ما تایی چی تنوخ یو کسی اما وی را تایی چی اسلام نقبله ستا دا پلار ملت ابراهیم علیہ السلام دا کم ملت و دا قدیم وی ما تایی چی خو دا پل قوم استازه اما و دا قوم پا دین بندی اما او دا اگه نزنی شم واپس که دیه ترسو چیز داوی خوال نیم تلے وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دکا ٹیم کی وخان دلو داوی چی انکا لا تحدی من احببت ولیکن اللہ یهدی من یشا اے پیغمبر دا ہونے لے چی تچا سر محبت کے جو ہدایت بوتو کی ہدایت تچا پلاس کی رے اللہ پلاس کی وی دا خبر پیغمبر رو کلو وی خان دل وی بیا ما تاوی چی یا آخا تنوخ ہے تنوخ والا ما گورے کسراتم یو خط لے گلے و خواغش لولے ہو کسرا نا فارس سی کم مشر دے منگے تذکرہ کڑے ہو مخ کی اگر تو ما یو خط لے گلے و خطش لولے ہو
والله ممزقه وممزق ملكه. الله بديم شلي ودددا بچي بمشلي دار سبو رقت بي نجاشي تمي خط لي گلو اغم اغا كتاب شلو لي نجاشي دا دوين بل نجاشي لي اغنى اغا سحما كم چي ايمان روڑي دا پا حبشي بنا مشر ودا تذكير امم اغاكي تيرا شوي او الله باغم ختمي بچي بم ختمي او استاسو دي ملگري تم ايو كتاب لي گلو وی کلی چی دی کتاب تذکیرو کرو ما زمان زین کرلو چی حرق لکوما تویلو چی دا با ما تویلو چی زمان دا اگا خط خوصن ہوئی نوی بس ما سر یو غش پروتو اگا می رواق استو او دا توری چی کم سرمن دا پاگی کمی دن دا خبر ہوئی کلا وی بی اگا خط گست رب تیو کس ناسو اگا لیور کو جتا دا ہوئی وی ما چی دا سوک تی دا خط چی لولی وی چی معاویہ رضی اللہ عنہ نو یاگی کی دی حرکل دا دی کلیو وی تا سوائی چی منگ دا جنت طرف تا دعوت ورکو آغا جنت چی پلنوالی دمر دے لکا سمر جی رزمک و سمانو لے جی دا خبر چا لی کلیو حرکل فا این النار نو جہنم کم زکی دی احتراز چی تا سوائی چی جنت دمر پلن دے لکا زمک و سمانو نو جہنم چرت لے وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ تعجیبی ہوکو این اللیل اذا جاء النہار ورز چنیش نشپا چرتا جی وی مازمات ذہن کلالو اگماتو یو جل شپی سو ہوئی نا نوی بیم پاک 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 سرمن کی اولی کل چی او دی شپی تذکیرے مکڑا وی بیا چی کل دی خط وستون فارغ شو نعمات دوي چه إن لك حقا استغره بمبن حق ته وإنك رسول إن لك حقا استغره بمبن حق ته وإنك رسول وتقوى استعزي فلو وجدت عندنا جائزة جوزناك بها من سرس هديوة دم المستيا سوستا من المستيا بمكره إن سفر مرملون من زال لبو سفر كيوو تو خرا سر لگے دا دا گرد پیغمبر اخلاق چی دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق دی چی کم لگی دی نصارا و یہود و یا نور چی کم غیر مسلم ای دی پیغمبر پور استحضا کے اٹووی کے اگوی پیجندلی نی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نی چی تا دا سیرت کتلی نی دا اخلاق کتلی و یو کس بدا کتیم کی آوازو کو چی انا اجویز و زب والحدی ورکم فل طرف نزا یا اگر بھی امال کپڑا رکھڑا او دیر قیمتی کپڑاو دے اردن نراغلے وا سفوریہ امال اللہ وڑا چیوالا ہوں امال جیلا سوک دے کپڑے جو ویدنم دے عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ بیوی زلی سے روان شم دے انساری سر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جیلے سوک بے بوزی انساری ویزن بے زن سر بوزم وی پیغمبر ما تواز گئی تعالی یا خات تنوخ راشت تنوخ والاوی وی زرالم بز آگا سر کیناستم یاد آگا پا دی مجلس کی ویلارم دا آگا مخیت دا خپل سادری کولو کو دا ملائی ماتو کوا نو پا منز کی مہرو او وی دی سراوتو دی دو ولو پا دی منز کی وی دی سراوتو لکا حجام چکلکی حجام اخکر چلکی وی نچی وباسی او غلوخ پی کی دی نو آگا زیسی جی رو پرسی گی تقشان نخمال تولید ہوئی دا قدری خبری شوئی کمی خبری چی کمی خبری چی حیرقل و تکڑی و جیدی سبو کی مازر زنان سر دا خبر مولی کلا پا دقا دوران کی تبوک کی چی کلا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویو عظیم الشان صحابی عبداللہ ذو البجادین المزینی رضی اللہ عنہ وفات شیر ادر وفات دیر ناشناقی سر عبداللہ بن مسعود وی ویزه ده شپی را پاسی دلی وما ده شپی تاجود میکوار ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده تبوک پا غزاکی وی نو یو ده عسکر زمون چی کم ده لخکر ده و عسکر ده بیو گوٹ که وور لگی ده دیر خلق کن دیر زر کسان دیگه نا یو طرف تا وور لگی دلی ویزه ورلم چی لسی چل ویچی ورلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولی ابو بکر روم ده و عمر روم ده او ذو البجادین رضی اللہ عنہ پروت تساپ کی نشتی
هغه په هغه دوران کې وفات شوې و چې زه کله ورلم نو هغوی لیږې د کندې ولا کنهسته قبر ولا کنهسته ورسول الله صلى الله عليه وسلم في حفرته او پیغمبر صلى الله عليه وسلم بخبل كوشه وقبرت او ابو بكر او عمر تويجي ادنيا الي اخاكما ضرور ما تردي فاكي عبد الله ذو البجادين ويكلي جيش رواغستو ديدوانو پیغمبر صلى الله عليه وسلم لورکو وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم يخودو بدي قبر كو دوي اللهم اني قد امسيت راضيا عنه فرض عنه يا لزتي رزيما تتي مراجيشا كلي جي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بدي قبر كي خودو دوي يا لزتي رزيما تتي مراجيشا عبد الله بن مسعود وي فقلت يا ليتني كنت صاحب الحفره وما رمانك جرمان دا كندي ولا زي چې پیغمبر زما باره کې دا خبره کړې نو ذل بجادین د بدغه موقع باندې وفات شوی دته ذل بجادین ولې وایي د دې یو وجه ده د چې کله اسلام قبلو نو قوم سره وران شو نو قوم ته هر څه واغستو کور ځمکه مال هر څه ته واغستو زده کړې طریقه چې په حق باندې سړی څنګه عمل کوي هر څه ته واغستو نو دی په یو بیجاد کې پرېښه او بس بیجاد د صادر ته وایي یو صادر وسره بس یو صادر نور څه په دې لپاسه نه و نو دی د هغوی نه وتښتېدو او په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې راغی چې کله مدینې ته رانږدې شو نو هغه صادر یې دوه ټوکړې کړو د هغه یو نه یې لنګ جوړ کړو او د بلې په ځم باندې راتاو کړو نو چې کله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وایي من انت څوک وي انا عبد العزى جاهلت كيدنهم عبد العزى وإذا عبد العزى پیغمبر صلى الله عليه وسلم أنت عبد الله دننت عبد الله پیغمبر صلى الله عليه وسلم أنت عبد الله دننت عبد الله ذو البجادين بيا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دلتني جديد إلى شما سرا ودي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بميل منوك وخاص ميل مودي جمعات کې به پروت و جمعات کې به دین طالبان پراته و کنه یو پکې عبدالله پروت و ذو البجادین رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته قرآن ښویلی و او ډېر قرآن یې د پیغمبر نه زده کړی او د شپې به جمعات کې به بیا ولاړ و لمونځ به کوو ډېر په تیز آواز به لېږي او آواز د هغه سیم تیز و عمر بن خطاب رضي الله عنه يوبير پیغمبر صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ويكي ألا تسمع إلى صوت هذا العربي دي بانده چي دي آواز دو گورا خلق تنگي دومر تيز آوازي دي ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم كوتو تمام آواز راتو قد منع الناس القراءة ده خلق ده قرتنا منع کري دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دعه يا عمر عمر پريده فإنه خرج مهاجرا إلى الله ورسوله ده الله وده الله پیغمبر طرف ته هجرت کړي ده زمون طرف ته یوازې راغلي قوم شړلې هر څه ته اغستي په پریشي تلاوت کوي خدي چې کله وته تبوک ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره نو یا رسول الله راغې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویل الله پیغمبر ادعو الله لي بالشهاده سوالك الله ته چې زه شهید شم پیغمبر صلی الله علیه وسلم ها زته وی دی ونی یو پوسټه کې راوړیا پټ ا پټ یو راوړو هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې په دې مټ باندې وترو او وی اللهم انی احرم دمه علی الكفار یا لزر دې وینه حرامون په کافرانو باندې د سوال دې څه کړم شهادت او وینه ولا حرامو نو عبد الله وته یا رسول الله ليس هذا اردت اذا الله پیغمبر دا نه ما دا نوی مزوب شهادت غواړم پیغمبر صلی الله علیه وسلم وتی انک ان خرجت غازیا فی سبیل الله عبد الله ته چې کله د الله په لار کې وځي او ته به د باندې راله مړ به شي کنه د ته شهید شو یا د سورلی نه راولېږي سټ ما چی مړ شي دغې د لاسه هم شهید شوي لا تبالي بأيته كان شهادت خو په ډېرو طریقو سره تلی شي مثلا روان شو حالانکه دغه ویچ یا رسول الله ته شهادت تو از ما لپاره وړ
نو کله چې تبوک ته ورلو اولتی او سور جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و شلو رزی نو پاک قورزو پا دوران کی پا دبانی تبا را گلیو سم سخت تبا پی را گلیو وقت تبا کی داگر تبا پا دوران کی عبداللہ ذو البجادین رضی اللہ عنہ وفات شئے امام احمد بن حنبل رحمه اللہ امام احمد بن حنبل رحمه اللہ حدیث روڑے او سند حسن دے عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر دل بیجادین بارکی ہوئی چی انہو اواہ تیر نرم زلو والے دے ہوئی تیر نرم زلو والے دے اللہ تو واپس کی دون کی دے وجہ وی داوہ وی دا عبداللہ دل بیجادین بدا قرآن دیر زیادت ہوئی او دعا گانی بے دیر زیادت ہوئی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آگا ٹیم کی دا خبر دے دا بارکی کڑی ہو وی انہو اواہ دا دین رم زروا دے دے ہوئے نو دے غٹا واقعہ دا دوران کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا ملگرو کی یو مشہور صحابی عبداللہ ذو البجادین رضی اللہ عن دیم دا شلو رزو پا دی دوران کی وفات شے ہو اللہ دو سرزو ملاقات پا جنت کی ہوگی پا دی باندی با اکتفا ہوکو او دین بعد بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم واپس مدینی تروان شے پس طریقے باندی مدینی تا واپس تلے رے او پا مدینہ کی بیاسی چل شیو دا آغا کسانو سر کمچی شاہ تپاتی شیو خصوصا دا گوی خبر وکی گی کمچی شاہ تپاتی شیوی دی ندی راگری دی غزا کی اوی سرسی شیو او پس طریقے باندی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم استقبال شیو دی تذکرہ با انشاءاللہ پر روان درس کی کو اللہ دی منطول دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا نقش قدم روان کی او سنگ چا اللہ منگا پا دی مبارک جمعات کی روزے کڑیو او سوک چی دا بیان اوری او سوکی چینی اللہ دی منطول دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ پا جنت کی روزے کی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین